بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم گرانو کتون کو اور ادن کو ٹول تبا جمع السلام علیکم امید لرم چتا صبح ٹک ٹاک او دا غورز شپے بمحی تیری گی دا جوان پا رنگینو کی بے گرانو منوالو یو آری بیا نند سر یو ویڈیو شیر کو ما چی دیرا اہما او ضروری خبر دا تاسو ټولی واوري او پدی باندې لایک کمنټ وکړئ کدا چا خوښ شول نو دا ویډیو ډیر ډیر شیر کړئ دا د ډیر وخت نه دا خبره زما په ذهن کې تاویږي ګرانو مینوالو کو تاسو ګورئ زمون په ملک کې په هر کلی په هر علاقہ په هر کور په هر چم کې یو معذوره یعنی سپیشل پرسن یو کس ضرور شته دی دغه سپیشل خلق ز هغه خلق تاسو ته یادوم ګرانو مینوالو چې کم معذوره خلق دي هغه په لاس او خپو باندې شل ګډ دي یا د چا نظر یا سو ګونګ دي یا بهر دي نه سه اوري نه کارن دي مختلف داسې د چا لاس په کټ دي وغیرہ خو چې کم معذوره خلق ته کم سپیشل پرسن دي ګرانو مینوالو نو دا وی خبره تاسو سره شیر کوم ما زمون په دغه ملک کې ماشاءالله نن سبا پاکستان چې د حکومت هم دا وی کوي او موږ ټول عوام دغه داوا کوو چې زمون ملک په مخ ترقی روان دي او زمونږ په ملک کې ښه ترقیتی کارونه کیږي او ملک د غریبانو د پاره پکې ښه ښه پکې جوړه راځي ګرانو مینوالو صرف د غریبانو د پاره نه زویم چې دغه سپیشل پرسن دغه خلک چې دي دا هیرول اګنور کول نه دي پکار حکومت له پکار دي چې د دوی د پاره داسي و اداره جوړه کی او د دوی د پاره یو سپیشل کارت جوړي او هغه کارت د پاره یو ځل یقینا دغه کسانو حاضری پکار ده چې دوی د پاره کارت جوړیږي د دوی بایومیټرک یا د دوی نه بوتل لګول یا هلته کې بوتلل دا یو ځل ضرور پکار دي بیا د دې نه علاوه دوی د پاره بینک اکاونټ او د دوی په دغه نمبر باندې کم چې د دوی د پاره سپیشل یو کارت جوړیږي په هغه کې د سپیشل یو څنګه چې نادرا یو اداره دغه شان کې د نادرا سره د ریلیټ د دوی لم یو اداره جوړه کړی شي چې د دوی کارډونه جوړیږي دغه خلکو ته د حکومت د طرف نه داوی د کیټیګری مطابق چې څومره دغه کس په کم کوالټی کم قسم دی معذوره دی یا د څومره نو هغه د پاره ګرانو مینوالو په کار دي زه خو دا ویم چې دغه د پاره د حکومت د پاره کم موږ چې دا د غریبانو د پاره پیکیجونه کیږي یا د هغوی د پاره د عامو خلکو د پاره نو دوی د پاره هم دغه شان کې 15,000 10,000 د 10,000 یا 6,000 یا 10,000 داسې د میاشتې د دوی د پاره سیلری پاکټ منی چې د وی د دوی د جیب د خرچې د پاره دوی لا پیسې مقرر کړی شي نو دغه خلک چې دی هغې تبا د دې دوه درې پیدې ورسي یو پیدا ده چې اکثر دا سپیشل فرسن دا خلک چې دي دا د هغه چا د هغه چا په نگرانۍ کې چې هغه ډېر بې وسه او کمزورې په یو مالدارترین خاندان کې یو سپیشل پرسن دی خو هغه مالدار خلک چې دی هغه مالدار شوي ځکه چې هغه د داسې قسم خلکو خیال نه ساتي او کوم چې غریبان یي نو هغوی ته دغه خلک هم ورپغاړي خپلې غریبۍ سره خپله غریبیم جاړي نو پکار دی چې حکومت د دوی دپاره دغه 7,000 15,000 6,000 روپۍ دا د دوی دپاره مقرر کړي دغه پیسې چې کله دوی ته میلاویږي نو یو خو چې کم خلک د دوی خدمت کوي نو هغه به ښه پراستۍ کوي دویم دا خبره چې د دغه پیسو د خاطر به د دوی ښه خیال ساتلی کیږي او د دوی بم دوی به په چا بوج نه وي مطلب دا چې په چا به بوج نه وي بل خبره دا ده حکومت اعلان کړی دی چې په 55 سال باندې یا په 63 سال باندې یا په 60 سال باندې یو سړی د یوې ادارې نه به ریټایر کیږي مطلب دا چې د دې نه پس دی د ډیوټۍ نه دی اوس یو سړی که سرکاري ملازم دی وغه ریټایر شو هغه ته خو به ټیک ته پینشن میلاویږي وغیرہ هغه ته د خپل څه وخته پورې میلاویږي د مرګه پورې هغه بغه خو اوس یو عام سړی دی هغه د 60 کالو دفاع پورې مزدوري وکړه یا د 90 کالو پورې مزدوري وکړه اوس هغه نور د کار نه دی مزدوري دی اړي نشي کولی اکثر په دغه عمر کې بچیان هم چې دي کوم دا زامن چې نو دا اکثر بیا د والدین دغه والدین له دغه مشرانو له بیا پیسې سنه ورکوي د په څه طریقه په څه بانه باندې هغه نه جدا وي او مور پلار چې دغه بوډاګان دغه زوی په خلک بیا ډېر په ستونزه سره ژوند تېری که د دوی دپاره یعنی د هر چا په شنختی کارډ کې ایج د هغې پته لګي ډېر دم حکومت یو حد مقرر کړي 10 کاله 15 کاله یا 10 کاله
چې د دغه پوری یا د 15 پېتا کال جتا سمره چې وو حکومت سمره قانون جوړ کو پای کې سمره عمر دا غوې د بار مختص دغه نه پس دوی ته س پاکټ منی ملاوي کی اته لزر روپۍ چې دوی ته د میاشتې ملاویږي نو زویم دغه بوډاګان پلا والدین چې دا به بیا یو بچی هم د ځانه بیل نه کی نه به د دوی نه بیل شي په دغه لالچ باندې به خامخا دغه والدینو خدمت به کوي زما دا خبره ګرانو مینوالو که ستاسو خوښه شوې اوږدو مه ډېره نه اکثر بیا څوک ډېرې خبرې اوري نه خو که زما دا خبره زما دا ویډیو دا ستاسو خوښه شوې نو پلیز دا شیر کړئ چې حکومتي چارواکو ته ور ورسي دا خبره او په دې باندې موږ دا خپل سیاسي لیډران چې دي دوی ته دا اپیل کوو چې په دې خبره کې غوري شي او دا ضرور وکړي دا به ډیره مهرباني وي د شیر کولو د لایک کولو او د کمنټس کولو ټولو ملګرو ته ویم مام دعاګانو کې یاد ساتئ ستاسو دپاره هم دعاګو چرته چې خوشحاله اوسئ خاد آباد اوسئ ګړندي اوسئ وختونه مو په خیر د الله فامان.